زما په خوله اشنا ته انکار وایي دا بیلتون په ما د پاسه خپل ورېږدي کله تور اوربل اما سپرلی سپرلی کړي کله قصد وکړي په ګلو باندې خپېږدي د فیض صاحب په دې ښایسته شعرونو د نظم دپاره ډېر ګران محترم برهان الدین برهان صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل نظم وړاندې کړي. برهان الدین برهان صاحب د فیض صاحب د کتاب نه ما څه اخیست کړي دي هغه تاسو ته وړاندې کوم. جي رڼاوزې د محبت راز د کمال دی، رڼاوزې د محبت راز د کمال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. د عقبا قدرو قیمت او لذت دی، د عقبا قدرو قیمت او لذت دی، ذکر پند نصیحت استقبال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. د وحدت وحدانیت کرشمه ده، د وحدت وحدانیت کرشمه ده، د مضبوطی عقیدې ایمان جلال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. او د پښتو پښتن ولی شان دی سبق دی، د پښتو پښتون ولی شان دی سبق دی، د حیا غیرت عبرت خد و خال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. او د قلم کتاب رڼا او باقا غواړي، د قلم کتاب رڼا او باقا غواړي، معاشرت انسانیت له استقلال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. او طبیعت د قام قبیلې رانیواله، طبیعت د قام قبیلې رانیواله، د ولس د جامعیت د سیالو سال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. او د نظام بدلون ته سترګې دي برهانه، د نظام بدلون ته سترګې دي برهانه، د تیارو رڼا کولو بل مثال دی، سالکی زمزمې زیرې د جلال دی. ډېره مهرباني.